اسلام علیکم مل گروپ عمران خان کی احیر داسه سخو بيد چې د پی ڈی ایم سیاسي جماعتونو اوس اپوره عمران خان لا شکست اور نکړې شو بل لختہ سپریم کورٹ عمران خان لا یو ډېر غټ ریلیف ورکړې ده په تو شاهانا کیس کې هم یو ډېر اهم پيشرف شوه ده او سپریم کورٹ کینن سو شو پجوډیشن کمپلیکس کینن سو شو دا ټول سمات چکم احوال لږه بتاست ما هیڅکله نن په عدالت کې دعا نا خوشگوارا واقعې مې تراله او کمو کسانو بچی دا وی چې عمران خان کله هم عدالت کرا شي نه هغه پر سر باندې بالټې ولې اچي هغه کسانو ته هم نه او جواب ملياو شو سليم صافي نن بیا د بغز عمران حد کړی دی عمران خان بارے کی هغه سویل دي دا ټوله خبره په دې نیو ویډیو کې تاسو سره شریکوم خدای غنمه کی تاسو ټول مرګو ته دا ریکوست دی چې دا ویډیو مخکمل ګرو سره ضرور شریک وکه او تاسو خپل قیمتي راي هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریک وکه لاول رازو چې په عمران خان کی اخرداسه خو بي ده چې د پیډي ام سیاسي جماعتونو اوس پهوره عمران خان لا شکست اور نه کړل شو او هغه کمہ خو بي ده دا تصویر تاسو په سکرین باندې وګوره وګوره دې کې بتاست تخکاری امران خان په مخ باندې هیڅ قسمه سیرا یا صحاف نشته او امنده هوی په عمران خان کې زکه چې دا د یو داسې کس تصویر دی چې په هغه باندې د 200 نزياب مقدمات دي پاره کې د قطل مقدمه هم شامل ده خو بیا هم د عمران خان په مخ باندې هیڅ قسمه یاره او هیڅ قسمه پریشانی نشته او عمران خان په خپل هم اکثر دعوی چې یاره د اسابو جنگ دي نه د اسابو په جنگ کې د پیډي ام سیاسي جماعتونو چې دی اغه عمران خان لا هرګس شکست نشي ورکولې اصل کې د دوی د پلانینګ او چې عمران خان باندې به مونږ ډیر زیات کی سونه او کو او د اغه نه پس په عمران خان ویریږي او به هر بل عاشي او بیا به مون پاکستاني قوم تیو چې چاستا چي تاسو په বাহাদুর وي نه اغا په دې مشکلات او حالاتو کې په پاکستان نه او تختیدو هو عمران خان څنګه داسې اونکل نووسه 2 چيري نو اوسه porela عمران خان لا په دغه سيزونو کې شکست نه دی ور کړی نن سپریم کورټ عمران خان لا یو ډیر غټ ريليف ورک تاسو پاته پاته چې په کوټه کې کوم وکیل وکیل قتل شي او په هغه کې کوم مقدمه دا هغه په عمران خان باندې شي او په هغه مقدمه کې نن عمران خان ته ضمانت منزور شو او سپریم کورٹ د هغې عمرکو پولیس ته د هغې موکو انتخاب اگست پورې بتا سو عمران خان نه গ্রেফতার راوي او بلوچستان حکومت د سپریم کورٹ نه دا استدعا کړې و چې عمران خان د جی اي ټي کې پېشي او شاملې تپټش دي په هغه باندې سپریم کورٹ دا, دا و چې را دا کوم جی اي ټي تاسو جوړ کړي دا الري چیلنج غه بیا موږ سنگ دا حکم عمران خان د ورکو چې هغه د جی اي ټي مخه ته پېشي او شاملې تپتیشي نه عمران خان چې سپریم کورټ چې دا بلوچستان حکومت یا سرکاري وکیل چې دا غي چې کوم دا استدعا نو سپریم کورټ دا استدعا چې دا نه دا مسترد کلا او د عمران خان زمانه چې دین 9 اگست پورې منزور کو سپریم کورټ کې دا عمران خان نه دا پوسو شو چې اره ایا ته خالا ته بارکه پور امید کوونه عمران خان دا او چي په ملک دي ټيم کې کم د زنګل قانون دین امیدداري چې دا بډې زر ختم شي او ز د انصاف تمالرم د عدالتونو نه او زم ما بیک دور خیس پیس ما چې اثر رابطي نشته زګه یو صحافي د عمران خان نه لا ته پوسو کوي آیاستا بیک دور رابطي استابليشمنت سره یا د پاکستان چې کم طاقتور خلک دي او سره شته او کوونه پاغي باندې عمران خان دا جواب ورک چې زم ما بیک دور رابطي چې دینه هي چا سره هم نشته پتو شاهانه کیس کې یو ډېر اهم پېښه ما هتا راغلي دي او دا ایليکشن کمیشن چې کوم وکیل دین هغه بالکل لاجواب شو د عمران خان چې کوم وکیل خواجه حارس هغه داغه داسې تاسو نووکل چې د ایليکشن کمیشن وکیل چې هغه لاجوابه کو جج حمایون د لاور په عدالت کې نن سمات شو او د عمران خان وکیل خواجه حارس دا تاسو کو چې آیا د تو شاهانه چې کوم تحائف دي هغه ځانچ پرتال چې نن هغه تا په موجودګی کې شو نجکم د ایليکشن کمیشن غواو وقاص ملک نه هغه اوې چې زما په موجودګی کې د تو شاهانه چې کوم تحائف دي هغه ځانچ پرتال نه دې شو نبا وکیل ته د تا پوسوکي ایا ته د جانچ پرتال ماهر نه پاره باندې غوا دا اوول چی زو د جانچ پرتال ماهر نیم وکیل دا اوول چی یره تاخد بیان ورکړی په 2018 2019 کې چیرا تو شاهانه تحائف مالیه چرین اغه 160 میلیون دی ن ایا تا دې جانچ پرتال د چا بازار یبه نکړو یا د پخپل باندې نکړو ن پاره باندې غوا دا اوه چی ما مخکې نه ویلې دي چې دې حواله سره ما سره موائنه چرین هو هیڅ قسمه نه دي شوی نو اوس دا ستا سو وړاندې دا چې د کیس کیس کې کیس که هیڅ قسمه وزن چدین اغه نشته نو تو شاهانه چکم حقیقت اغه بالکل واضحه دي وګورو چدي حواله سره سه فیصله کیږي د خبراتون کې ټیم کې پته لګي بل خلک تنن په عدالت کې د دوه اندازي ناخوشګوار واقعیت چې اغه مخه تراله پغه یو دالچ عمران خان باندې د بوتل په ذریعہ باندې حمله شوې ده او نن یقینا اغه کسانو ته هم جواب ملوشو کوم کسانو چې داوی چې عمران خان کله هم په عدالت کې پېښ کېږي نه پاره پر سر باندې بالټي اچي نده چې کومه ویډیو ده پدې شېټ کې تاسو تخکاری دا په خپل تاسو به وګورئ چې کله عمران خان عدالت ته د نکیګي نو ګیر چاپیا جوډیشل کمپلیکس چې دین اغا د وکیلانو نه او نور د سډیر کسانې چې اغینه ډکوي ټول چتونو مانې تاسو وګورئ په دې ویډیو کې هرතරه طه خلک وی نبرنا یوčas چدين آغا بوتل د عمران خان چکمځي کی رواني په هغه باندې راو غورځي نو دلته ډیر سوالات چدين آغا پیدا کیږي یو سوال خدای دې چیرې د دې بوتل په ځای بل څه سیس خون د عمران خان باندې راو غورځي دي چې کوم کې آغا بوتل چیرې عمران خان په اونې لګي د عمران خان بچو خو ډیر سوالات چدي کم سکیورټي کنسرن د عمران خان چې د کم بار بار ذکر کوي او ډیر کسان په هغه باندې تنقیدوم کوي چې هغه وری بالټي اچي څه شو داغه جواب بالکل نن تاسو ته ملو شو او دا حسین کې ویښی چې عمران خان ته یو خاموش پیغام ومیلوشي کو چې موږ تاسو سره سکو نه هغه مون کولې شو نو اوس الحته یو بلخ ناخوشګوار واقعیا چې دغه د مهاډراله چې یو صحافی دی طيب بلوچ هغه عمران خان سره ډیره بتمیزي وکړه د عمران خان نه داسې سوالو کو چې په هغه باندې چې کوم متول لا جاندې نو هغه غوښتو راکاغو او هغه ته وی چې را داسې مکاوه نو سلیم صافی چې دی اوس بل نیوز د هغه صحافی خلاف اکشن راسته دی هغه صحافی د چینل نه اوښکو او دا هغه ته شوکاز نوټس جاری کړ سلیم صافی تاسو ته د عمران خان باندې هر وخت تنقید کوي نو کسته سیف اوان د ټویټ تاسو وګورئ پس نما تاسو تخکاری هغه دا ټویټ کړی دی عمران خان چاپا بوت باندې اوښټ چاپا چپاړه باندې اوښټ نبیاس سلیم صافي چې په هغه باندې خپل کمنټ ور کړی دی هغه دا ویلي چې الله اکبر الله اکبر او سبحان الله و بحم یعنی دا اوس د صحافت چکم معیار پاکستان کې پاتې شونه غي ته وګوره او, او دا د نه صرف د ثابتي کی چيره دي صحافت نه کی بس صرف د دوی پزړه کې بغز عمران نه نور هیڅ هم نشته زکه چې مخ کې به خلکو و چې منګایي دا دا شې او شواغه چل شو اوس پاره باندې دا ټول چینه خاموش دي صرف اوس صرف د عمران خان و سرغم نه زموږ د ټول ته دا ریکوست دی دا څو عمران خان په خپل ځانې پرېده دا وامه چې کوم مسائل لي هغه مه ته راوړل او دا ټویټ چې دین یقینا دا چې کوم صحافتي تنظیمو نه اغویله پدې باندې خبرې اترې کول پکار دي کوم صحافیان چې دي نو تنقید بالکل پکار دی په هر چاباني تنقید پکار دی خو تنقید چیرین اغه د اخلاق او په دایره کې پکار دی او د صحافت چې کوم اصول دي نه اغه مده نظر مخه ته اخدل پکار دی او د اغه دایره دننه په بل معنی تنقید کول پکار دی ګورو چراتون کې ټیم کې څوک چې یو ټول اپډیټس په ان شاء الله په دې پاج باندې تاسو سره شریکو ما دا ویډیو مخکې ملګرو سره لازمه نشریکه کې او تاسو خپل قیمتي راي هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کې ډاللا پامن